په انساني تاریخ کې سوي دي، د غلطو وسوسو په نتیجه کې، د غلطو مجلسو په نتیجه کې چې کوم صورتحال رامنځته سوی و راغلی دی. پر دې باندې نن د پارټۍ قهرمان چیرمین محترم مشر خپل پریس کانفرنس وکړي. په هغه کې د پارټۍ د دې پېښې په حواله باندې خپل دریځ بیان کړي. موږ د پارټۍ په توګه باندې د مصر خو ډېره پخه ده، دغه ده زه هم دا وایم چې په ډېر مشکل وخت کې دلته افغان باندې ډېرې بدې زلزلې راغلي. زه به زلزلې ورته ووایم. د دې زلزلو په نتیجه کې چې کومې خبرې څنګه خپرې شوې او دلته څنګه صورتحال جوړ شو، په هغه صورتحال کې دلته ملګرو د پارټۍ لین، د پارټۍ دریز، د پارټۍ موقف په کوم توګه باندې کښېښودلی او تر دا نن ورځې پورې څنګه ساتلی دی، دا زموږ د ګډ کار تر مخ دی او د افغانستان تر مخ دی او دغه رنګه په نړۍ کې چې هر ځای پښتانه دي دا مور تر مخ دی. بیا ملګرو د دې ګډو مجلسو دپاره چې په ملک کې موږ ته پېښ دي او کله ملکه د باندې موږ ته پېښ دي، پر دې باندې هم پارټۍ خپل نظر اوس چې چیرمین نه وای ما به درته ویلي وای، زموږ د پارټۍ کردار، زموږ د پارټۍ روم ګډ پاکستان ته وایو چې سخت بدترینې مارشلاوې او د بدترینو مارشلاو ښکار، نشانه او قرباني پښتونخوا ملي پارټۍ جوړه شوې ده، پاتې شوې ده، اوسېدلې ده. پر دې باندې چې موږ د هر عامل خلاف غږ پورته کړی دی او هر عامل پر نشانه باندې دا خواره پارټۍ، دا خوار کام، دا یې پر نشانه شوی دی، نو زه آفرین شاباش وایم هغو ټولو ملګرو ته چې په ډېر سخت بحراني حالت کې او په ډېر سخت د کړا وډک حالت کې ملګرو د خان شهید د ده نظریه، د ده فکر، د ده سوچ د محمود خان په مشرۍ کې ژوندی وساتلی. تر مخ هم له موږ څخه هم ساتل غواړي، هم پر مخ بیول غواړي او هم روښانه خپلواکه با اختیاره او سیال پښتانه کام منزل ته رسول غواړي. نو ذمواري یقیناً درنې دي، ذمواري شته، داسې بیا نه محسوسوئ چې دا ذمواري به پاڼۍ کوي. هر سړی به چې د دې کام وګړی دی او د دې کام په بده ورځ یې خوا بده ده او کام په ډېرو مشکل کې دی، په سخترینو مسافریو کې دی او په هغو مزدوریو کې دی چې جهان کژلی دي. بیا مو هم څوک نه یېله کوي، ژوند ته مم نه یېله کوي، روزګار ته مم نه یېله کوي او په دې ټول ملک کې هم نه یېله کوي. په داسې یو حالت کې او دلته بیا زموږ خپل سیاسي واک او اختیار چې د چا تر لاس لاندې دی، په دې مشترکه ګډه صوبه پښتون بلوڅ صوبه بلوچستان کې دلته بیا زموږ دا مجلس دی چې دا ګډ صورتحال چې پر موږ مسلط دی، دا د پارون هغه سیاسي غلطیانې دي چې په نتیجه کې موږ له دې کړاو سره مخامخ یو. دا غلطي موږ بار بار ویلي دي، څنګه وسوله، ولې وسوله، چا وکړه. د دې تر ټولو ښه وزارت خان شهید کړی و، مثلا په هغه کې چارسده کې داسې یو اظهار وکړي، اظهار دا و چې ده ویلي زموږ بنګر صاحب چې مصر ورسره لیدلي و یو ځای، بنګر صاحب له ده زهار کړی و چې خان کاکا پښتونستان دې نه کوي جوړ. ده په جواب کې ورته ویلي و چې کورشا دې په چا بیې جوړومه، ولي خان د بلوڅ سردارانو نه شلېږي او تا د جهان د مزدورانو دغه اخیستې ده، کیکه اخیستې ده، پښتونستان به نو څنګه جوړېږي، دا بس کافي ده.
دغه خبري چې موږ څنګه ویلي یو ده په کوم انداز کړې ده تر دې بهتر سیاسي انداز نسو کېدای او مصر به یو ځای نشاندهي کړي بیا هغه څنګه بیان شوه نو مجلس بنیادي دا دی چې په دې صورتحال کې چې نن موږ ورسره مخامخ یو زموږ پر وژو باندې ذمواري دي ملګرې ناست دي له دې ځای زه اوس روانېږي په ټوله پچه کې په ټول وطن کې په ټولو زلو کې د خان شهید د شهادت د نسبېشتم تلین د جلسې تیاري روانه ده د دې جلسې په حواله باندې ملګرو همت به کوئ ولوله به کوئ جذبه به کوئ حکمت به کوئ هنر به کوئ حوصله به کوئ او تدبیرونه به لټوئ چې په نتیجه کې ګډ کام د دې رفاری پښتونخوا کې یو پارټي ملګری کړو او د دې په ذریعه باندې خپل منزل خپل سیالي آبادي ازادي او ټیک شمیر د ځان ورسو د نن په حواله باندې دا زموږ مجلس وو او نورې فیصلې تاسو واورېدلې د هغه خلکو چې دلته یې مصر ذکر وکړ له پارټۍ سره یې تعلق نشته او کها خان به دالس د زلو په معنا راغونډوي د هغو خلاف هم تدبي کاروایانې کېږي دا ساده مجلس نه و دا ډېره بده ګزار و پر پښتونخوا ملي او عامي پارټۍ د هغه پر نظریاتو باندې داسې ګزار داسې لار داسې ترتیب به نه خپلېده نه به اخیستل کېده چې واخیستل شو توکل پر الله دی لوی الله مو ملګری دی د یوه منټ دپاره په ګډ وطن کې هیچا ته د دومره خارشه دوکې سوچ چې تاسو موږ راکولی دا د دې پښتونخوا نظر دی لارې ده البته حکمتونه تدبیرونه لارې تاریخونه دا ټول موږ ته ګوري چې د چا لمسیان یاست د چا له کورنۍ یاست د چا له خاندانو یاست دروند میراث درپاتې دی مصر دې د خدای توفیق ورکړي چې دا لوی دروند افغاني میراث سکندر اعظم یونانی ز خیر او اخی بیا تر نن پورې چې هر یرغلګر هر بارنۍ ستا پر خاور په ګوند وسوې دی هر زورور تر خدای خدای زورور دی تر خدای اعلان دی چې هر زورور دی دې کام ستا پلار نیکه په ګوند وکړی دی نو دلته یو عربیا دا خبره کوي دا دروند میراث خوندي کول غواړي دا دروند کلتور ساتل غواړي کلتور معنا زموږ د سیاسي خلکو معنا زموږ کلتور زموږ خپلواکي ده زموږ اختیار ده نو پر دې بنیاد باندې موږ به د خپلې پارټۍ منشور او د خپلې پارټۍ منشور سرته رسولو لاره عیني چې کومې لارې دي دا ټولې لارې به په هنر او په حکمت خپلوو سر به سره ښکته کوو هغه به سره نیسو په حوصله به خبره سره اړو دا خبره به پر مخ باندې بیایو یو عربیا اوس ګډ ملګري به روانېږي چې چیرې زموږ د پارټۍ نن اجتماعي دي میچنګان دي هغه کې به شراکت کوي او هره دروازه به ټکوي هر کور ته به درېږي هر سړي ته به درېږي هر سړی به د دې خپل کام په دې ستونزو په مشکلاتو په تکالیفو خبروي او جلسې ته به راغواړي نور مجلس به بیا محترم چرمین محمود خان اڅکزی په جلسه کې دلته کوي ډېره مهرباني ډېر ښه ودانه